أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. مخکې آیتونو کې نفي د شرک البرکات وا بیا تخویف اخروی د قیامت حالاتو اثبات د قیامت منون کلا زیر نمنون کلا تخویف بیا مسله د توحید او جواب د اعتراضونو آخر کی تسلی خلق بلگیائی سبوی و سبکی تاسو بصبر کوئی اتصبرون وکان ربک بصیرا. وس اولنا زجر ورکی بینکار د قیامت خلق وی قیامت نشتی بیا تخویف ورکی آغا سوک چه خبر نمانی جرمون کئی مجرمان دی بیا زیر دے بشارت تے جنت جسو کی منی رستو زجر ورکی منکرینو در رسالت تا سباب و تپتو لگی چه ما دا رسول تابداری نو کری نو سمر نقصان راو رسید وصف بللا نشتی پخبل لاسونو باندے چپونا بلگئی خو فائدہ بنکئی. شیطان تبا او سوک چه دا پا دنیا کی ازان لدوس کر زول لے چاگت دے دین نا اڑی دا غسر دوستان دا دا بیدین سرا نو سبا قیامت کے بدے پدے بانی افسوس گئی او دا بوئی چی دا رسول سر ملاد نی ولے وے قرآن کریم بھی ویلے وے قرآن کریم سر میں تعلق جوڑ کرے وے نو بیا تسلی ور گئی او زجر پا انکار دا قرآن کریم برستو ور گئی. وقال الذين لا يرجون لقاءنا ويا كسان چی یقین نلری زمان دا ملاقات دا قیامت دورزیں لولا انزل علينا الملائکة دیوی ولنا راضی پا منگ بانے ملائک منگ باندے ملائک دراشی منگ تا دراشی منگ دے ملائک اوینو او نارا ربنا یا دی منگ اوینو پل رب ملائک تیرا نازل شی منگ تا دی ملائک راشی آغی دی منگ تا خبرو کی منگ بے امونو او نارا ربنا یا دی منگ پل رب وینو چاگا منگ تا ہوئی نال بے منو لقد استکبروا فی انفسهم یقیناً دے خلق تکبر کرلے پخپل نفسنوں کے پخپل زرنوں کے پخپل مجلسنوں کے وعتو عتوان کبیرا نافرمانی کرلا پا نافرمانی لوگ سرا غٹا نافرمانی کرلا اللہ نمانی نو دا اللہ رسول نمانی کتاب نمانی نو قیامت نمانی نو دا غٹا نافرمانی دا او گورا دی تکبر کئی یوم یرون الملائکۃ لا بشرى یومئذ للمجرمین واو رزبانی
چې وګویني دي ملائکه لره الله بشرا نو په هغه ورځ باندې بیا دې لپاره خوشالي باندې زیری باندې په دا ورځ باندې لپاره مجرمانو ويقولون حجرا مهجورا ويقولون اويبدي وارو منغا پنائی مضبوطا یا یقولون دغا ملائک بوتوئی حجرا مهجورا بندشے دے پدی بانے جنت پا بندے دو بانے دی بانے حرام کلیشوے دے جنت پا داخل دو دی بانے ولی دنیا کی ایمان نورا وڑے قیامت نمانو داغی دو وجینا دیلنن جنت داخل دل حرام دی بندی وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا دنیا حال دی دا عمل دی وخ کارونم کئی دیبا دا خلق سره د انسان د خېګړی کارونم کئی داسې کارونه وکړي چې خلق بوته آفرین وي شاباشه بوته وي الله وی وقدمنا الى ما عملوا او منګه فیصله کړل منګه مخکې شوی یو دیتا منګه دا حکم کړل الى ما عملوا آغا چې دې خلقو کوم عمل کړل من عمل دس عملنا فجعلناه هباء منثورا مگر زول موږ هغه لره ټوړه الوزول شوی دا خودي سه او بس ټوړه وال وزیدا وال وزول شو خبر الله شو عمل څه شو عمل ټینګي نه دا عمل د پاره یو ځای پکار لې چې هغه د عمل خو ایثاری نا عمل چې ایثاری نا ایمان ته ایثاری ایمان ته راټینګي ایمان نشتی نو هغه دی په یو طرف عمل کوي په بل طرف توزی بوجای دا لپاسه طرف ولاندې طرف یو شان دي نو دا بوجي لګي کینا سمره جو تا چې امر په بل طرف توزی ندی چې څه عمل کوي هغه ټینګيږي نه اوزي دی بده انسانیت د دوستۍ کارونه کوي خبرې وکړي لیکن هغه کاریو کو غلط خبره کوي هندوستان خپل ناراض کاریو کو خدای فائدہ نشته یو سړی لکارو کې او ورسره خبرې سبد ردی او کنزل سره مو کې نا سره خوشالي کی نه کاریو کې چلو دا سره به عزت کوي پدې کار پدې چې صحیح پیسې ولا ورکې نو پدې پیسو باندې تندر لګي سره به عزت شي خوراک دې دا چی پیاله دا ډوړی دا نو پدې تندر لګي سره به عزت شي نو قدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا نو مخکې شوی یو مونږه فیصله کړل مونږه الى ما عملوا هغه ستا چې دې خلکو کوم عمل کړل دا عمل کول نه فجعلناه هباء منثورا نو ګرځول مونږه هغه لاره ټوله الوزول شي اس شی نشته ته الله نه مانی او دا عمل حساب پر الله پاتې کی نه ځنه کی الله عمره تعالی رسول عمره کم چې ایمانیات دی هغه کا او منا بیا چې تاسو عمل کې یا معمولی عمل بخلی باندې وینا کې سبحان الله و الحمدلله و باقي باندې الله رب عزت راجر ورکي چې وې سبحان الله چې دا تل د میزان چاپړه د میزان ډکې او الحمدلله چې وې
د ځمکې اسمان په منځ کې چې څومره خلا ده دا ډکېږي پې اجر باندې ثوابونو باندې. اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا. اغا جنتیان اصحاب الجنة جنتیان جنت والا یومئذ پدا عورت بانے خیر مستقرا دیر خبئی د زی پا اعتبار بانے د مستقر پا اعتبار بانے د قراری پا اعتبار بانے واحسن مقیلا او دیر خبئی د قیلولی د زی پا اعتبار بانے زید آرام قیلولا مطلب آرام قیلولا کی ضرور ہے سڑے خوب گئی آرامی کور دے سڑے زی گرزی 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 کارونا کئی کئی کور تراشی دمشی. اللہ وی جنت دے جنت دا آرام سے دے دنیا کی ریس کڑے شوے دے جنت تراغے با آرام شو. اصحاب الجنہ دوا جنتیان بدور بائی دیر خبئی دا قراری پہ اعتبار بانے دا زیدہ وسی دو پہ اعتبار بانے واسن مقیلہ دا زید دا آرام پہ اعتبار بانے دیر خبئی. وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ ابا ارزمانے چکو بچوی اسمان بالغمام پوری زبانے پوری زبانے بچوی پوری زب پچھاندے ٹکڑے ٹکڑے بشی. وَنُزِلُ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا او نازلی کے با ملائک راکوزی کے با ملائک براکوزی زبانے. قیامت بشی نبل ذکی ہوئی اذ السماء انشقت کلچی آسمان با اچوی کلوئی اذ السماء انفطرت کلچی آسمان با اچوی نو او بچوی درانو بکی پیداشی نو راو با خرزیگی اسمان برارتاوش کم اسمان برارتاوش نو معلومی کی دا جدا یو اسمان برارتاوش ذکر بلزی کی وئی اذا السماء کشطت کلچی دا اسمان نا پوستکے بہو بستیشی خائص پہ ختم شی دا لپاسنے پوستکے بتیو باسی مطلب دا اولنے اسمان برارتاو شی بیار کسی نور دیر اسمان ندی اب بازی ہوئی نا دا ٹول اسمان نا سمر چیز دا ٹول لشی بر چیز سلی سب پاتشی عرش پاتشی کرسی پاتشی. اصحاب الجنة یوم تشقق السماء بالغمام نا اسمان با اوچوی پوریزو وریزو شانتے ٹکڑے ٹکڑے وشی راتاو. وَنُزِلُ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا اور آکوزی و ملائک پر آکوزی دو بانے راکوزو لے کی ملائک حکم بوشی کسی گئی کس شے کسے گئی حکم بئی نراکوزی و ملائک پر آکوزی دو بانے الملک یوم ازن الحق للرحمن نو بادشاہی پدور بانے حق ذات رحمان ذات تبارا بل جان پارا ظاہری ملک بنائی ظاہری بادشاہی بد جانی دا بسوک نشویلے دا سے زمان دے دا بادشاہی زمان دا. اللہ بوئی دو زیبی لے کی ہوئی یو زیبوی لے شی لیمن الملک اليوم بادشاہی نن رزید چالا سوب جواب نشور کولے سوب پاتی نے طول بمڑا شوی اس سوک بنائی نو اللہ رب العزت بجواب پکپل ہوکی للہ الواحد القہار تعالیٰ نپار دے چی یک یو دے زورور دارنگی دا قیامت پرد بانے اعلان بوشی لیمن الملک اليوم دا چاہ دا پار دا نن روزی بادشاہی سوچتے ظاہری ملک والا ظاہری بادشاہی والا
سو به جواب نشي ورکولی هیبت وي سخته وي قیامت ورځ وي ټول به ولاړي سو به جواب نشي ورکولی الله د طرف نه په خپل جواب پوښي لله الواحد القهار دا یو الله د پاره بادشاہي نه چې دې زورور واحد دې قهار دې زورور دې نو یوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائکة تنزیلا الملک یومئذ الحق للرحمن بادشاہی په دور باندې خالص حق د رحمان ذات لپاره بل چا لپاره باندې وکانه یوما علی الکافرین عسیرا او ای په دور کافرانو باندې سخت ډیر سخت وي علی الکافرین عسیر وي سخت ورځ د کافرانو باندې ډیر سخت وي سورۃ مدثر کې وایي الکافرین غیر یسیر کافرانو باندې آسان بنئ ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ويوم يعض الظالم ابا اورمای چې چپونه بلګي ظالمان ظالم دې ظالمان دې بچپونه لګي على يديه په الله سن باندې هر ظالم هغه چپونه لګي په الله باندې په الله سن باندې نو یوم یعض الظالم علی یدیه باورز باندې چې چکونه بلګي ظالم په خپل لاسونو باندې یقول ویبا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا هاي افسوس کاش نیولې مې رسول سره لا رسول تمه نزدېکت حاصل کړې وې دا تابعداري به کړې وې اتخذت مع الرسول سبیلا دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري به کړې وې دا سنت مې خپل کړې وې دا وینا می اغستی وی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا دی بوی ہای افسوس دے کاش چی ویزو لم اتخذ فلانا نمی وینی ولی پلان کی لارا پا دوستانا باندے پلان کی سر میں دوستانا نوے کڑے نسم رخبا ہوا یا ویلتا ہائے افسوس دے لیتنی کاش چی ویزو لم اتخذ چنن میں وینی ولے فلانا خلیلا پلان کے پا دوستانا باندی پلان کی سر میں دوستانا نوے کریں ولے دوستانا چی چاہ سرکے سوک جے زان لا خلیل جوڑے دوست جوڑے نو خلق وی دوست دا دوست بلار سی عربی کے وی ولا تسأل المرء واسأل قرینه د سړی په باره کې تپوس مکوا د سړی نه تپوس مکوا واسأل قرینه داغه د ملګری تپوس وکا ولی ان القرین بالمقارن یقتدی یو ملګری د بل ملګری په لار باندې زی چې څنګه دوسی جدا شانتی بدې نو د چا سره چې ملګری نو په خوې باندې وسانی چا سره ملګرتیا له یو کې سپی کې په ملګری دا غواړو یاري یو کې سره سانی وي نو دی یا ویلتا هاي افسوس دې لیتنی کانچې وېزا لم اتخذ فلان خلیلا چې نه مې ویني ولې پلان کې لره په دوستانه باندې دا سره مې دوستانه تعلقات نه ساتل آخر خبر کی وی کدم مولا پگاون شینو مولا بشی کدم امی پگاون شینو امی بشی کلوی صحبت صالح تورا صالح کنت صحبت طالح تورا طالح کنت د نیک ملګرتیا د نیک سړی داغه سره صحبت او داغه سره ناستا تا بنی کی او د بد سړی سره په ناس باندې تب بد شي هغه بد دی تب بد شي وای عطار سره چې کینه نا که عطر وا نخله عطر در نکی نو خوشبو بد باندې لګي او که پټای والا سره کیناسته نو که ور د باندې ونه لګي بسره ونه لګي
نو هغه لوګې په د باندې لګي هغه تب په د باندې لګي لم اتخذ فلانا خلیلا کاشی نمیوینی ولی اپلان کی لرب دوستانا بانے لقد ظلنی عن الذکر یقنا زی اڑول ما د ذکرنا د قرآننا بعد جانی رستو داغنا چی ما تراغل قرآن اللہ وی قرآن راغل دا سڑے بداسی وی ظلنی عن الذکر زی اڑول د قرآننا زبا مخی راتلم قرآن بمیوی قرآن کریم درس طبقی ناستم وچی دا پلان کی سر میں دوستانہ شواجو دا قرآن درس ران ہم پاتی کو آگے نے وارا ولا دوست کو کی آگا نکینی درس تا ریز ما استا ملگرتیاد انتا کوئی واز نشم پرے ہو دیں جو یورس چھوٹی جو بلورس چھوٹی جو بلورس پا مخصر ازل جزا پا مخصا لقد ظلنی آنی ذکر بعد اس جانی یقنا گمراہ کڑے مزود قرآن نا اڑولے مزود قرآن نا بعد اس جانی رستدان چراغل مات قرآن وکان الشیطان للانسان خزولا او انشدے شیطان دا انسان دا پارا شرمون کے کم زیچ دے گوری کم زیچ دے تو مقبلہ بھی شرمئیے کلا پا یو سمانی کلا پا بل سمانی کلا پا یو خبر مانی کلا پا بلا مان دے خلق دے شرمئی وقال الرسول یا ربی او ویبا رسول دا قیامت بورد بانی اے زماربا ان قوم اتخذوا هذا القرآن ماجورا یقنا زما دے قوم نیولیو دے قرآن نی کریم لرا پریخو دے شوے دا ہو ماجور دے دا ہو بے فیدی کتاب دے پدے وقتی چرتزان لکینا چرتا سب ویلوگانی بہو گورے چرتا نیٹ بہو گورے چرتا پل سبو کے خوشحالی بات میرا اوشی دلتا کی صدی وچک لکی خبری دی پدے کی صدی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر بشکایت کئی رسول بشکایت کئی اللہ تبوئی یا لازمہ دے قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا نیولیو دے قرآن کریم لرا پر خود شوے نیولیو دے قرآن کریم لرا بے فائدے دا قرآن کریم بے فائدے کتاب گنلو نورو کتابون دا پارا دا دسر ٹیم ہو دا قرآن کریم دا پارا نو دبا کلا فزکس بے وی کلا بے کمیسٹری وی کلا بے بیالوجی وی کلا بے فلسفے او کلا بے فلسفے نو دا دا پارا ٹیم ہو لیکن دزان دا مسلمان ہوں وے او دا قرآن کریم دا پارا وسر ٹیم نو نورو کتابون بانے نورو شدن بانے پوئی دو لیکن قرآن کریم بانے نہ پوئی دو قرآن کریم مقصد بانے نہ پوئی دو وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا دا بشکایت دی پیغمبر بشکایت کئی نچا بارکی چی راغ راونی ویشو وران شو خبر وران شو بیا سکے سول بے اخلاسی وستی زمانگا خود تمہوا دیتا چی زمانگ پیغمبر با زمانگا شفاعت کی آب سفارش کی اندے خبر الٹا شوا آغو لار ودرے دو زمان خلاف کے کیس لڑا ہوئی آغو زمان خلاف کے کیس داخل کو یہ کیس داخل کو نوزو دسے اراجہ زمان سفارش کا اس سفارش نہیں کی سفارش بحال کی گی کتاب دا پیغمبر منلی کنا پیغمبر چکم کتاب را وڑے ہو آغا کتاب بانے آغا دے ویلئی آغا دے ازدکڑئی آغا بانے دے عمل کڑئی وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا اللہ وی تسلی ورگئی خیر دے خپکے گا ماں كذلك دارنگی جعلنا لكل نبي عدوا گردولی مگا دا ہر پیغمبر دا پارا دشمنان من المجرمین دا مجرماننا مجرمان منگا دا آغا دا پارا دشمنان جوڑ کر لی نو دا دشمنی کے وسرا نکستا سرے دشمنی اکڑا مسوشو دا ہر پیغمبر سرے کرلا وَقَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ دا ہر پیغمبر دا پارا گرزولی منگا دشمنان من المجرمین دا مجرمانونا نو کلا خپل لی نو کلا پردی نو کلا
پلار دے نو کله زوی دے نو کله رور دے نو کله تربور دے نو کله نږدې خلک دي قام قبیله دا نو کله لري خلک دي دا ټول په دشمنی کې روان دي ابو لهب ته کتو څومره دشمنی کوله خپل ترې ده اول کې مهینو پیمو ویسه مزاد کړو داغه په زیری کې لیکن چې کله خبره راغله بیا یې ونه مانا دشمنی شروع کړه آیوازې دشمنی نه وه ایمان مراوړه چې مراوړه دشمنی شروع کړه نو مقابله شروع کړه نو کله چې کم ځای د پیغمبر زی دی پسې شاته ځي او دا خبرې وانه ولې لیونی دی کله وی لیونی دی کله سوی او کله سوی خبرې کوي او ګټې ټولۍ او ګټو باندې ولي څه کوي پیغمبر په ګټو ولي ولې هغه خلکو ته وایي یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا او خلقو لا اله الا الله وای کامیاب بشي او دې ځنه لګا دې ګټي ولي لیوانه ته یې کړې دې خلک وی لیوانه شوی دې ګټي ولي هغه دا ګټي چې ولي لیوانه دغه دې دې پیغمبر ته وی لیوانه وکذالک جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين دارنگی گرزول منگا دا ہر پیغمبر دا پارا دشمنان دا مجرمان نا وکفا بربی کا حادی و نصیرہ و کافی نستارا ہدایت ورکو ان کے پا ہدایت ورکولو بانے پا امداد کولو بانے اللہ کافی دے وقال الذين لا يرجون لقاءنا ويا كسانتي يقين الذين ملاقات زمن لولا انزل علينا الملائكه وان نازلين فمبان الملائكه وانا ربنا يا ولي نمغ بل رب لقد استكبروا في انفسهم يقين تكبر كرله بكل ځان نوکي وعدوا ان كبيرا نافرماني کړه بنا فرماني لوی سرا يوم يرون الملائكه لا بشرى يوم يزيد المجرمين فاورزاني ان بملائك ان داخلت ملائک لنا لا بشرا یوم ایذن نبی سیرے دید پانا خوشالی بنی کدو ولد پار مجرمانو ویقولنا ویبدی حجرا محجورا منگا وارو پنائی مضبوطا یا ملائک بوئی چے حرام دے پدی باندی داخل دل جنتا بحرام دو سرا وقدمنا الى ما عملو او بے سلکر لمنگا آغا ستا جدی خلق داخلت دے خلق کم عمل کر لے جسا عمل کولونا فجعلنا حبام منصورنا کرزولی منگا غلدت دڑا بزولی شوی اصحاب الجنتی یوم ایسن جنتیان پدا عورت بائیں دیر ورہ بئی پسید قراری کی پسید وآحسن مقیلہ دیر خوی داغل پارا سید آرام ویوم تشقق السماء بالغمام ابا عورت بائیں جو وچوی آسمان بور یہ زبانی ونزیر ملائکت تنزیل نازلی یا کسی و ملائک پر کسی دوسرا الملک یوم ایزن الحق للرحمن ملائک بادشاہی پدا عورت بائیں حق داد رحمان ذات تپارا وکان یومن حال کافرین عصیرا او دا عباد عورت کافران بائیں سختا و یوم یعز الظالم علی یدئی پا عورت بائیں چکن بلگی ظالم پخبر الاسرو بائیں یقولو وی علیتنی ہائی افسوس دے مبائیں اتخذتو ما یا لیتنی افسوس دے ما بائیں چخان نیولے میں ویبلا رسول تا سلام یا لیتنی یا ویلتا ہائی افسوس دے ما بائیں لیتنی کاشی ویزو لمت تقس فلان خلیلان نمیوے نیولے فلان کی لرب دوستان بائیں لقد صلنی آنی ذکر یقنن کو بہا کڑے مزو اڑاولے مزو دا ذکرنا دا قرآن نا بعد اس جہانی رسولان چراغ ماتا وکان شیطان الانسان خزولا دے شیطان دے انسان دپارا شرم ممکن وقال الرسول یا ربی اوئی برسول دا قیامت برزمانے چی اے زماربا ان قوم اتخذو هذا القرآن محضورا یقنن زمان قوم نولے قرآن کریم لنا پوے خودلے شوے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا دارنگی کا سولے مگر ہر پیغمبر دپارا دشمنان من المجرمین دا مجرماننا وکفا بربک ہادیا و نصیرا او کافر استعارف وحیدات و طولو بانے و امداد طولو بانے اللہ حضرت قرآن
دې باندې کې